السلام علیکم مرګرو جبد رحمان امام مو خیر سره په دې ټیم کې خلیل پټ کې موجود یو او د سجاد و د پورا ګوره تیار وو او صدر صاحب ویلوړ دې موږ د داش زمان خټک او امینو دی او بشیر نواز دی او شاید نواز دی بس خپل کې ځکه لګیا یو خیر سره مخیتان تقریبا جی دسی 10:30 بجې بوي صدر صاحب ها یولس بجې دي او بس خپل کې ځکه لګیا یو تاسو کتای شه د مو یو پوزې کور ډیکوریشن کړه دې تاسو وګوره او ډیر په تیاری کې خو یا زبردست لګی او دا خپل کیسه کې بس وګوره تاسو وګوره ګوره مته ته راوونه شروع ده او ورسه ما اسه دلی ده اس بي دلی ده کور ده هغه کې لا جاي سبې دې هغه اس بي ګلېدا او سور توریته ها اسې جا ګلې ده سبې دا ان شاء الله ولزي 2 بجې ورانګي کو او 4 بجې ورانګي ها بس دا خبرې ها او امین د ویر کوم موکا د کی پی کی بیوټی ایڈونچر کومې د اوبو تاسو ته بدري خبرې وکي السلام علیکم ټولې مينو او ته داو سلام لګیا یو خیر سره موټر ریډي کو سبا ته موږ ورور مشه سجا دلی هغه نیکو او ویلې له خیر سره دا غالي تقریبا 11 بجې دي ها خیر سره لګیا یو دا ډیکوریشن مو کړه تر دا وو شي او بالکل پیشاور تبسو پیشاور تنوتی تبسو انشاءاللہ بدا بدے اودے زلمی گوڑے مو ویلا شے نو دا سفر گروم دے پروگرام دا دے لگے پون سدا چھ مے کے موجود دے بولا دے پن گرانے کی ہاں او بس بار نور دا تین ترکا ہاں کسون نوستیا سیکیورٹی سٹا بار سدا سے ترستی کرو تین تو کون دے ریکارڈنگ بالکل آمن کی ہاں میا عبید بھائی تب کیسے آئی اگه نه بعد بیا یورو روده ده خیر سره مله کې نه کنه کا مله ګوډه جوړو مله ګوډه څه درته پریګرونه کې دوی لکه سکول ټیم ډیر راغلی دا او بار وی لوړه بار سکیورټی خو بار وی لوړه کنه پروتوکول نه دیول نه خپل فون دما صحیح خبر کو ما ها نو څه درته کمپلیٹ ویڈیو بہت ہے گوڑی شیو اس سنگ طریقے سے رہے جڑو او ودا زلمے بہت ہے شیو ہاں ودا زلمے بہت ہے وسم شیو انشاءاللہ سب ہوتا بو سب ہوتا بھی ہوتا چگوڑا کی اچ دے ودا سیری بھی نہ ہوتا شیو میں ودا زلمے لگی خیر سر سیڈے کمپلیٹ شو او وګری تاسو دیکھیے اوس بیا کور شتا دے ول نواز وی لوڑ دے ول نواز تے نہ گوڑی السلام علیکم ټول کتن کو تسلیم او جاوید دی پوسټو دے کی مجھے جیدنو مجھے تے صرف موٹر سا پوکو خال کو سر میں سنگ خبر کڑی ہوا ہے وہ دزل میں بہت شے ما او ابو کے خیر مرگرو سگاب شپ لگی سبو تے سب پروگرام دے غیب نظر وچا وا انشاءاللہ خیر سر روان جی بو مجھے ڈولے دی پورا ودی نکو دی پورا کو مشوشی من بعد ٹیوزڈے لگا افٹر 2 o'clock انشاءاللہ تنا بو روانی او کزین دے کی شالو روپے تک خیر سر مو یاو لگا
استیمیټ ټان دا لګولې چې سلو کنه نیکو به څه پروګرام دی روشه کنه ته بار ته وځم ته روشه منځه ها 5 بجې باندې دوپاره بیا موټر کې اوسم دا نیم سامان پدې ارزي پروت تل کا بدن ډېر کوو تو ایمرجنسی ڈیزائن دیتے ہے اسنگ جی ایمرجنسی کون بھی نہ غزی ایمرجنسی دو دے او مرگرو ڈیپینڈ پتو سے دے چ خوشوے او کا مطلب چ کنے ڈس لائک کوے ہا دیرو خوشی او کا دل دسی کو کون بھی جاوا کون ہولی نو کانٹیکٹ نمبر لا تے اسٹال او انشاءاللہ سبا ته بوسه کلیپ کې راځي ریجو او چې ودا زلمی سیرا چې ولې وینځو ستوري مو شیو.